نیو سپری چینل دونکو سلام ستړي مشه پاموکړې چې ډیرو مهمو خبرونو ته د هلوای پاکستان باید ترهګرو ملاتړ هیواد اعلان کړل شي. اوس د دې وخت د چې پاکستان د ترهګرو د ملاتړ هیواد په توګه اعلان شي. د هل نشریه په یوه مقاله کې ویل چې په افغانستان کې د امریکا د مات ستر لامل پاکستان و، ځکه دغه هیواد دوه مخې لوبه کوله او دلته یې د ترهګرۍ ضد یو نړیوال ماموریت له ناکامۍ سره مخ کړ. په مطلب کې راځي چې پاکستان له یوې خوا له امریکا سره د مرستې ژمنې کولې او میلیاردونه ډالر مالی مرسته یې ترلاسه کوله، خو له بلې خوا د طالبانو او حقاني شبکې ستر ملاتړی و. د هل نشریه وایي یوازې دا نه بلکې په زلونو هیوادونو ادعا کړې چې پاکستان د ترهګرو ډلو ملاتړی دی. سرچینه کاږي چې پاکستان د هند د ځپلو لپاره په افغانستان کې خپله نیابتي جګړې ته ادامه ورکړې ده، نو له همدې امله د بایډن په مشرۍ د امریکا نوی حکومت ته پکار دی چې پاکستان د ترهګرو د ملاتړي هیواد په توګه معرفي کړي او پر وړاندې یې له فشارونو کار واخلي. بلخوا تر قیصر وروسته طالبانو د فاریاب دولت آباد ولسوالۍ هم نیولې ده. د راپورونو له مخې طالبانو تېره شپه د دغه ولسوالۍ پر مرکز برید کړی دی چې د جګړې له امله دواړو لورو ته تلفات هم اوښتي دي. راپورونه وایي چې له دغه ولسوالۍ ګڼ سرتیري وتلی دي، خو یو شمېر د طالبانو لاسته لوېدلي، تر څنګ یې ګڼ نظامي تجهیزات هم طالبانو ته پاتې شوي دي. ځینې راپورونه بیا وایي چې تر شلو ډېرې سرتیري طالبانو نیولې دي. امنیتي ادارې په رسمي توګه په دې اړه څه نه وایي، خو د فاریاب د ولایتي شورا غړي د ولسوالۍ د سکوت پیښه تاییدوي. طالبانو دوه ورځې وړاندې د فاریاب قیصر ولسوالۍ هم ونیوله. او له افغانستان د امریکایي ځواکونو د وتلو بهیر 50% بشپړ شوی. د امریکا پوځ د مرکزي قمندانۍ تازه رسنیو ته ویلي چې له افغانستان د سرتیرو د ایستلو بهیر پر مخ روان دی او دوی بریالي شوي چې دغه بهیر تر 50% بشپړ کړي. سرچینه کاږي چې دمګړۍ سلګونه عسکر او نظامي تجهیزات له افغانستان ایستل شوي دي او د دوی د اټکل له مخې دغه بهیر تر 50% بشپړ شوی. په دې توګه نو دوی تر ټاکلې نیټې خپل ټول سرتیري له افغانستان ایستلی شي. لیدونکو له ملتیا مننه. ښې چاره.